بدکاره ښځه د کوم عادتونو نه پیژندل کیږي. نن تاسو سره یو دوه قسمه داسې خبرې شریکوم چې د هغه کارونو د وجې نه تاسو کولی شئ چې یو بدکاره ښځه په اسانه سره وپیژنئ. دا معلومات زموږ د ټولنې دپاره ډېر زیات ضروري دي، ځکه چې اکثره وخت په بازارونو کې دغسې ښځو سره خلک مخ کیږي. نو کوم خلک چې د دې شوقیان وي، مرضیان وي، هغوی خو هسې هم دغسې ښځو سره بیا اټریکټ کیږي، یعنی هغوی سره بیا ګپ شپ لګوي. خو کوم خلک چې دا کار نه خوښوي، نو هغوی ته پکار دي چې دا ویډیو وګوري او د دغسې ښځو نه دغسې خلکو نه ځانونه وساتي. دغه کې لومړی قسم کومې ښځې چې دي، هغه دا دي چې دوی کله هم بازار ته ځي نو د خاوند نه به پوښتنه نه کوي. لومړی خبره چې په دې کې دا ده چې هر کله هم چېرته ځي، که بازار ته ځي، که کلي کې غم خادي وي، نو دوی به پوښتنه نه کوي. او چې کله بیا پوښتنه نه کوي نو دوی سره شیطان ملګری کیږي. دوی که دوکاندار نه سودا هم کوي نو مخ په ښکاره کوي ورته، یا دوکاندار سره داسې ګپ شپ لګوي لکه خپل د کورنۍ کسې چې وي. نو کومه ښځه هم چې دغسې کارونه کوي هغه ښه ښځه نه وي، هغه بدکاره حسابولی شو، ځکه چې دوکاندار سره چې یو ښځه ګپ شپ لګوي نو دې نه ښکاري چې دا به بیا نور هر څه کولی شي. دویم هغه ښځه ده چې هغه د نامحرم خپلوانو نه ستر نه کوي، یعنی ترور زوی، ماما زوی، تره زوی، یا نور داسې کوم نږدې رشتې چې کوم دي، هغوی سره ګپې شپې لګوي، په موبایل باندې هم ورسره خبرې کوي، او هیڅ دا فکر نه کوي چې دغه رشته زما دپاره نامحرمه ده. او دغه رشتې سره تعلق ساتل دا چې د کور د بربادۍ سبب کیږي. نو پکار ده چې هره ښځه دې باره کې سوچ وکړي او دغسې کوم خپلوان چې دي د هغوی نه ځان وساتي، ځکه چې د خپل کور د بربادۍ سبب جوړیږي. نو دغسې نور هم مختلف قسم د دې باره کې نښې نښانې او معلومات شته دي چې موږ به وخت په وخت تاسو سره شریکوو. تر اوسه مو همدا معلومات تاسو ته راوړي وو، او که ستاسو دا معلومات خوښ شوي وي نو دا ویډیو لایک کړئ. په آینده کې به هم تاسو سره وخت په وخت تازه‌ترین معلومات، نوې ویډیوګانې شریکوو. نو یو جهان مننه چې تاسو موږ سره تر اخره ملتیا وکړله. د خپل ځان، د خپل چاپېریال ډېر خیال ساتئ.